کومی خزی روادی کومی ناروادی ده نصب سلسله که چه کومی خزی ناروادی رب کریم صریحی ذکر کردی حرمت علیکم امهاتکم مینده مور بیا و این علت آناو پورت افسیده و بناتکم و این سفلت لور المسای کرو و سای کرو سای کرو دی پردی چه سمره لری کیگی طوره و اخواتکم خوینده و عماتکم دی پلار خور و خالاتکم دی مور خور و بنات الاخ و ریرا و بنات الاخت خورزه بیا و این سفلت و این سفلت ورسره و قسم خدی دی نصب دی لیاری نحرامی دی او ما بین که دی غیر نصب دوی خج نوری ذکر کیگی محسنات من النساء میرو که خجه چه ترسوی میرو جواندهیوی او دا پا ملکیت تیغه کیوی دی پرده خجه سرا نکان نشکره خب پا ما بین که استثنا را غره دا ایلا ما مالکت ایمانو کم پا دقی وسی اختلاف دا امام بخاری را ادا دا دی سری غلام دی سری دی منج سرا نکان کره دا وره غلامم دی ده ده منزم دی ده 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 منزه اخپل غلام تا پا نکاور کرده خدای بیر تا جگی گی دغا منکوحه دی غلام دی غلام دی نکا نباسی اخپل واتی ورسرکی نو دیوی چی جایز ده ایلا ما ملکت ایمانو کم را غلی مگویه چی نا ایدغ مانا دانه ده دا دی محسناتو خبره پردی میروخ خزا نجایز ده ایلا ما ملکت ایمانو کم که پا جهاد که ما دی کپیران و خجی پا بند وینیوه اغا خجا آل تا میره لری خود تا منزش ووست پا ملک یمین بنده جماور سرکلیش دا اختلاف دی دار چه دی دار دی حرب نا دی راوی است تا خجا دار دی اسلام تا دا قاطع دی نکاح پخانه نکاح ختم شو غایت ما پیل باب صرف استبرا بوی دی وحیز پانداز بنده دی اغنباد بیاتا ترواده ادوام دی عارضی خبر منع دی نصب خبره نده مشرکات خزی ناروا دی چی نکاح ورسره کیگی ترسو پوری چی دی ایمان نی راوڑه میروخ خزم ناروا شوا ایلا ما ملکت تر مستثنا شوا او مشرک خز هم نکاح ناروا دا ترسو پوری چی ایمان نی راوڑه دریم تپری بلب چی کیگی چی ترسلو رو نزیادت میرو کم ندا مشرک کم ندا خلاص پیغل دا خود تا چلور و دونشتا چه دی دغن زیاد نکا که دسی حرام دا لکه دی خپل مور سر نکا دی خپل لور سر نکا چه چنگ شریعت حرام کرده دی چلور و نزاید خزا دا هم دغا سی حرام دا او روستا دی نصب و خوزی کردی ویای چه دی سبب دی وجه نه هم و قسم خزی ناروا دی ده نصب نه هم ناروا ده سیهر زمگلوی چه خبر ذکر کیگی ده سبب ده وجه نم ناروا و قسم خزی دلتم ناروا دی خب پا دوگو که پرق ده بعضی معبد ناروا بعضی موقت ناروا خواخه نگور میرا منکو حد اب او بچنده را چه دی مور سره جماع شوی وی نزدیکت شوی وی کونده کزه ده پا نکاه دکره لوریم شتا خدا دی مک پا مستق خلوت صحیحه دی مور سره را غی دا چلور قسمه چه خواهی ده نگور ده او میره ده او اغا پرکته بچنده را چه دی مور سره نزدیکت شوی وی دا معبد ذات حرامی دی که خپلا کزم را شوم خواهی نروا ده که زوی مرد شو یا طلاق کرم نگور ناروا ده دقا چه بچندر و دقا چه موتو عدی اب دری بیا موقت ناروا دی دی خزی خور چه مگو تاسی خوخی نورتویه دی خزی عمه دی خزی خاله روست راروان ده جمع بین الاختین چه ناروا ده جمع دی دقو پا منز کم ناروا ده چه عمه او ریره یا خالا او خرزه چه توک سر جمع کهی خدا دی جمع صورت ناروا ده موقت که خپل خزم را شوه
یا خپل خځه طلاق شو عیدایم تیر شو د طلاق په صورت کې عیدایم تیر شو بیا د خځې د خور سره خوخینه سره نکاح کوي شي یا د دغه خځې عامده دغه سره نکاح کوي شي یا د خځې خاله ده دغه سره نکاح کوي شي دا موقت دي حرمت او هغه څلور قسمه مؤبد دي ورستا دوا هغه خځې سره جمع کول ذکر کیږي چې د دواړو طرفونو حرمت نه وي پکې موږ تاسو ته وروسته چې قانون ذکر کیږي جمع بین الاختین موږ احناف داسې تعبیر کوي دوه هرهغه ښځې چې هره یوه نر پرڅ کې هغه بله ورته ناروا وي چې دا نر پرڅ کې دا ناروا لکه وریرې ته عامه ناروا خو عامې ته وریره ناروا نو یو سړي ته دواړه ناروا دي خو که دغسې نه وو چې حرمت د طرفینو د طرف نه نه وو بیا یې نکاح روا لکه بنځۍ او میره یو سړی د دوو ودونه لري دا سړی مړ شو د دغه یوه واده د لور سره یې نکاح کړی هغه بله میره د دغه دپاره خو هغه ناروا ده خو د هغې ته خو بیا هغه روا ده د یوه طرف نه حرمت شته د بل طرف نه نشته حضرت عبدالله ابن جعفر چې د حضرت علي صاحب وراره ده چې کله حضرت علي صاحب وفات شو د حضرت علي صاحب د لور سره یې نکاح کړې وه د دغه لور مور نه د حضرت علي صاحب بله ښځه چې کونډه پاتې شوه د هغې سره یې نکاح وکړه دوی د اکالو رانې دوه په خپل منځ کې د اکالو رانې دي سره د دوه ورونو لورانې دي د دغه ورور د لور سره د نکاح کړې دا بل ورور د لور سره نکاح کړی شي که نه نو حضرت حسن بصری به دا مکرو بلله حضرت جابر به دا حضرت جابر به مکرو بلله خو حرمت شته نه پکې روا دي مکرو یې ولې بلله ځکه دغه دوه ښځې چې خپله منځ کې د ترو لورانې دي سره یوه تره او د بل تره لورانې دي جواز خو د دواړو طرفونه شته د خپلې تره د لور سره نکاح روا ده که نه ده روا خو چاره یوه نر پرڅ کې هغه بله ورته روا ده لیکن د بنو په منځ کې فطرتاً ضدیت وي او هلته د دوو اکالو رانو په منځ کې وسیله رحمي پرز ده نو قطه د وسیله رحمي راځي په دغه حیثیت باندې به ده مکرو بلله که نه یې پی نفسه نکاح جائز ده ځکه چې د یوه طرف نه هم حرمت نشته دا چې نر پرڅ کې دا بله د اکالو ورته روا ده که دا نر پرڅ کې د دغه اکالو ورته روا ده نو دواړه جمع کوی شي.